السلام علیکم قدرمنو دوستانو، یو ډیر افسوسناک خبر تاسو سره شریکوم چې په حرم شریف کې یو داسې مسلح کس نیول شوی دی چې د دهشتګرد تنظیمونو سره تعلق لرلو او په حرم شریف کې د هغوی لپاره نارېبازي کوله. په 13 مارچ د 9 په ورځ باندې د مکې مکرمې د پولیسو ترجمان په خپلو خبرو کې ویلي دي چې د مسجد الحرام په لومړي منزل کې د مازیګر په وخت کې یو داسې کس نیول شوی دی چې د دهشتګرد تنظیمونو په حق کې نارې وهلې او یو ډیر تیز او تیره چاقو ورسره هم نیول شوی دی چې د حرم شریف سکیورټی فورسز زر تر زره اقدام کړی دی او دغه کسی نیولی دی او بیا یې پولیسو ته حواله کړی چې د پولیسو ترجمان ویلی دی د دې مجرم خلاف به ډیره زر قانوني کاروایی وشي. د مسجد الحرام امام شیخ عبدالرحمن اسودیس په خپلو خبرو کې ویلی دی چې مسجدونه د الله پاک کورونه دي، چرته چې خلک عبادتونه کوي او عبادت لپاره راځي. داسې د تعصب او انتها پسندۍ ټکي ویل د اسلامي تعلیماتو خلاف دي. عبدالرحمن اسودیس ویل چې دې کس د خدای د کور هم عزت ونه کو، دا د عبادت ځای دی چرته چې خلک د طواف او حج لپاره راځي. رښتیا هم ډیره دردونکې خبره ده او د دې خبر په اوریدو د انسان زړه هم خپه شي چې د دې شرپسندو خلکو لاسونه اوس دومره اوږده شول چې اوس حرم شریف ته هم دننه ورننوځي او د دهشتګردو په حق کې چغې وهي. الله تعالی دې داسې خلکو له خپله سزا ورکړي. څوک چې داسې پلید عمل کوي او د اسلام بدنامولو او د اسلام راپرځولو کوشش کوي. د خان کلیک چینل د ویډیو د کتلو مو ډیره مننه کوم. دا خبر تر همدې ځایه و. زموږ چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ. تر بیا د لوی الله پامان.